بیٹکتے دا بیٹک دے دا بیٹک سرا واشروم دے ٹیل میل لگی دے لے دے کنا دے سے ہندے دے کچن دے دا بره دو کمرې نورې دي دا یو دا کمره ده یو دا کمره ده د چار دیوالی ده دا پکې بره کچن دی دا پکې واشروم دی بره